د 2000 میلادي کال د اگست میاشت وروسته د افغانستان اقتصادي زور نږدې 21% زیات شوی. د بهرنۍ مرستو ناڅاپي بندیدل د افغانستان د اقتصادي بحران اساسي علت بلل کیږي. د 2022 میلادي کال دسمبر میاشت کې د ګالب شبکې په یوه نظر پوښتنه کې معلومه شوه چې 90% افغانانو په ډیره سختۍ کورنۍ لګښت ترلاسه کوو، 92% یې د کار په لټه کې وو او 80% د خوړو اخیستلو توان نه درلود. مونږ تاسې خبریږو، دغه اوس د تجارت اتاقونو وویلي چې 14 سوداګر دغه اوس اختطاف شوي دي او د اختطاف په حالت کې دي او پولیس نه ده توانېدلې چې هغوی د اختطافګرو نه خلاص کړي. نو په داسې یو حالت کې چې تجار، صراف، سرمایه ګذار احساس د خطر کوي، احساس د ناامني کوي، نو کله اقتصادي حالت ښه کېږي، سرمایه ګذاري نه کېږي او کاروبار به پرمختګ ونه کړي. نړیوال بانک وړاندوینه کوي چې فقر او بیوزدي به په افغانستان کې زیاته شي او سره له دې چې د بشري مرستو اندازه څه ناڅه 1.8 میلیاردو ته رسېدلې، افغانان د خپلې راتلونکې په اړه بد اقتصادي حالت ته اندېښمن دي. بله برخه د کدرونو ده. په افغانستان کې ډېر کدرونه روزل شوي دي، هغه خلک چې په مختلفو برخو کې تخصصونه لري، د هغوی څخه باید استفاده وشي. نو تېره که د برخې چې پکې مؤثریت ښودل شوی دی، دا د دې نشاندهي کوي که چېرته نور که په دې برخه باندې کار وشي او لا هم که مؤثره شي، دا د افغانستان د اقتصادي خودکفایۍ لپاره بهترینه وسیله کیدلی شي. خو طالبان په وروستیو میاشتو کې د ځینو پرمختګونو یادونه کوي او وایي کورني عواید یې زیات شوي دي. په دغه وروستۍ روبه کې چې کوم معلومات موږ ته رسېدلي دي، ځینو وزارتونو ډېر فوق العاده کار کړی دی، یعنی د خپل هغه حد او ټارګېټ ته چې وزارت مالیه ورته ټاکلي وي، هغه بیا په بودیجه باندې ډېر مثبت اثر کوي. لیکن دغه وزارتخانې او دغه ادارې ډېرې په مخ تللي دي. غواړم دا یادونه دلته وکړم چې امیدواري منځ کوي، داسې زموږ ټولې ادارې په دې اخته دي چې د اقتصاد په برخه کې له هغه څه نه چې توقع کېږي ډېر لوړ لاړ شي. د پاملرنې نړیوالې موسسې رئیسه سوفیا سوپریچمن وی 28 میلیونه افغانان عاجلو مرستو ته اړتیا لري. دو پر درې 28 میلیونه خلک عاجلو بیړنیو مرستو ته سخت محتاج دي او 6 میلیونه یې د لوږې په درشل کې دي. موږ ټول پوهیږو چې د دې بحران علتونه د تیرو دریو کلونو وچکالي ده، مات شوی اقتصادي وضعیت او د 40 کلنې جګړې اغیزې دي. نړیوال بانک وړاندوینه کړي چې د افغانستان اقتصادي وده به په راتلونکو 2 کلونو کې د 2.2 اوسي، خو د خلکو سرانه به لوړه نه شي او د نفوس د زیاتېدونکي حالت سره د فقر او بېوزلۍ د کمیدو هیڅ رک نه لګیږي او د خوراکي موادو کمښت لوی ګواښ دی.